کوم ځای پورې شوی ریکټینګل سرکل الیپس د شوي ټیکس شوي لیکل کول نه ده شوی مه کوئ شوي به یا ګول لیکل چې داسې کېږي همدغه لیکل دي که نه نیکسټ دی زموږ سره پیرل ډایمنشن فرض که دا یو ریکټینګل ډرا کړو د دې ډایمنشن معلومول غواړي صحیح ده نو دا به چلو کې راولئ پیرل ډایمنشن یو پوینټ به کلیک کې and then click the one point by click ونیسئ mouse به hold دی صحیح ده and then second point او برابر okay ټیک شو inches ها داسې دا mouse په دې hold نیولې را به شي بل پوینټ پورې دلته به mouse پرېږدي او داسې به دې طرف ته موومنټ وکړي پوه شوې ډایمنشن معلومول شي دا شان هاریزنټل ورټیکل هم شي دا دې که په دواړه وشو په دې باندې هم شي صحیح ده वर्टिकल के वर्टिकल हम दे बन गई पॉइंट स्टार्ट पॉइंट एंड पॉइंट एंड और सेम टू सेम वाला जिस तरह गले अगर सही दलता है ठीक शो हम दो शांति सरा पखवा के वेल्डेजम सरा एंगुलर जबरे के एंगल मालूम और वाला सही ना देव कॉर्नर पे दब दसी पॉइंट को क्लिक की दसी बराबर है सही ना एंड देन release hold button see the button ba press sumra angle ki tada shape jodawal غواړي 90 no like this one click and then second click هغه angle کې به زموږ سره پوه شو به د کړه خپل shape تاسو جوړولای شئ ها همدغه شان کو غواړي چې یو سیګمنټ یو ایسي ته ویل شي دا چې یو ایسي ته ډایمنشن معلوم شي د خالډي معلوم شوی مثال لا سیګمنټ زما سره دی د دې ځګینه واخله کلیک وکړه دغه بره چې کومه حسابه مقه ډایمنشن راوړل چې یو ویسه معلوم کی پوه شو باندې دا زموږ سره دغه کمانډز ټولز کار صحیح ده نیکسټ زموږ سره دې بیا دغه ریکټینګل جوړوم نه سوري ته ضرورت نشته straight line یو لاین جوړول غواړي به څنګه جوړې نو straight line connector راوخله start point and then end point mouse पे प्रेस लाइन पे जोड़ शी start point ګوره mouse बटन पे होल्ड लिखा मतलब को तब लेफ्ट क्लिक चिकम दे दाबा दबावी दाबा प्रेस देना है और चिकम जगी तरह से बिल्कुल स्ट्रेट जोड़ा ने शेप बटन में शुरू नहीं सा है बस प्रेस दाओ माउस बिल्कुल स्ट्रेट लाइन बा जोड़ शी दे सरबल दा पॉइंट मूवमेंट कवल वार्ड मोमेंटम में और कवल शी साइज का में सेवा के दा कवल اوس دې سره بیا زموږ سره مختلف ټایپس دي ګوره رائټ انګولر کنیکټر یعنی مطلب دی کې بس یو انګولر راشي دا انګولر او کوی چې نه انګولر زما په کار دی خو راوند په کار دی ویل تراشه راوند رائټ انګولر را کوي سو ګوره دا یو راوند دی دا بل داسې دا هم کولای شي سیده په دې کې بل کمانډ زموږ سره edit anchor point دا anchor point edit کول غواړي نو کولای شي click this one ډبل کلیک وکړه او موومنت ورکړه سو دا دې لپاره نه چې د موومنت ورکړي دا دا وځي edit کوم یو دا پوینټ ولګاو بل می دا پوینټ ولګاو ګوره دوه نوټ په دې کې ولګي اوس کو په دې کې ته یو بل لاین جوین کول غواړي نو بیا ته کولای شي straight line راواله लाइन ड्रा शो दे सरे कनेक्ट का और द लाइन मूवमेंट वर का दे सरे कनेक्ट का तो मत व नोट वाला का वल आओ पारे के मी योबल ड्रीम लाइन कनेक्ट को सही also the anchor the edit anchor point का दे माने पोस्ट हुई लास्ट में मखके नेक्स्ट इज हम सरा और लेने ड्रॉप शेडो बमंग संको शेडो मंगा शेप सरा हम कवले शू बलिकाई सरा हम कवले शू نو شیډو به تاسو څنګه اپلای کوئ دا لیکلي دي دا زما سره شیپ دی لما کلر هم ورکو دله مې هم کلر ورکو زه غواړم چې په دې دواړو باندې شیډو اپلای کړم اول راځو شیپ ته کلیک شیډو به راوالي and then draw it شیډو راغله زه چې لکه شاته چې کومه ستایل دي دغه شیډو کلر ته چینج کولای هم شي
اوس که د دې نور انګل وغیره چینج کول غواړئ هم کولی شئ. زه ګیله راشه دا ایوریج دی، زه یم چې دا آوټ سایډ کا زه ته یم چې نه دا څه وکړه میډل کا دغه شان دا زما سره ان سایډ کا دغه ایوریج ټیک دی. صحیح ده. دغه بیا ته چینج کولی هم شي. دا پوینټ تاله درکړی چې دا شیډو ته کوم طرف ته موومنټ کول غواړئ نو کولی شي چې ویسې په دې سره د دې چې کوم دا ټرانسپیرنسي ده سیوا کول غواړي کمول غواړي دا هم کولی شي. دا منځ کې چې کوم تاسو لګل کړئ. صحیح ده. په دې کې ډېر زیاتې خبرې دي خو هغه بیا د وخت سره وایو. صحیح ده. دغه کلر او داسې دا نه وي. اوس مثال همدغه شیډ زه په دې ټیکس باندې اپلای کول غواړم. صحیح ده. کوم لیکای ما کړی همدغه شیډ راواله ډرا کړه په دې باندې شیډو داسې ټیک ده. صحیح ده. خو کلر ولا ریډ کا داسې تاسو دې نه دا لرې کړئ وګورئ غاړو ته داسې مزدار شیډو ښکاره شوله. دې طریقې سره تاسو شیډو کولی شئ. ښه چې خپل لیکایي شی پارس چې دا په ډیزاینونو کې انشاءالله بیا موږ وایو ښه په ډیټیل سره خو دونه شي چې تاسو سره صرف اشنا شئ. نیکسټ دی زموږ سره کنټرول. کنټرول څه کوي؟ یو شیپ ما جوړ کړو کلر مې ورکړو. صحیح ده. زه غواړم چې دې نه یو شیپ جوړ کړم یو ډیزاین جوړ کړم. کنټرول راواخله and then drag inside ته به دا یواله ډرا کړي. خو دلته تاسو وګورئ صرف 1 رالو ښه ځکه دلته وګورئ کاپي د دې یوه ده. زه یم چې نه دا کاپیانې زما زیاتې پکار دي. outside of 1 कम राइए बल बांधे अप्लाई पार शेप बांधे कगली कई कार से सर्कली तस्बीर पसाने सर ड्रा ड्रा को तमाम कलर और को नवा कंट्रोल रहा दैट्स फन सो ने ज्यादा वार्ड से ज्यादा वाली دا کلر بیا تاسو چینج کول غواړئ چینج کولی هم شئ. داسې مزدار شی ټیک شو. دا تاسو په ریکټینګل باندې وکړئ هم کولی شئ. کلر شو همدغه کنټرول راواخله ډرا کړه مزدار شی جوړېږي. پوه شو ورباندې مشکل خو نه دی. دې کې بیا ډېر زیاتې خبرې دي. ښه آوټ سایډ جوړی هم جوړولی شي. همدغه ریکټینګل زه بیا جوړوم خو دا زه آوټ سایډ راکوم. ریډ کلر شو دا کنټرول راواله د دې پوینټ نه څه بهر داسې فریم ټایپ جوړېږي. صحیح ده. ډېر ښکلي انداز سره پوه شو ورباندې مشکل خو نه دی. نو دا زموږ سره د کنټرول دا بلنډر کوو بس دی. ښه بلنډر څه کار دی؟ فور ایگزامپل ما دوه شیپ جوړ کړل. یو دا ریکټینګل شو یو مې دا ډرا یو له مې یو کلر ورکړو او بل له مې بل کلر ورکړو. دا دواړه زه په خپلو کې داسې مکس کول غواړم. صحیح ده. نو دواړه چل به وکړي دغه بلینډ به راوالې بلینډ د دې ځګي نه ونیسه تر دې پوینټ سره به یې ټچ کړي. دا دواړه په خپلو کې سره مکس شو. هغه کلرونه هم په خپلو کې سره شریک کړل او هغه شیپ هم جوړ شو. داسې مه ګورئ چې داسې جوړ شو. په دې کمانډ باندې موږ بیا ډېر ښکلي ډیزاینونه جوړول شو. صرف د کمانډ د رن کولو طریقه یاد کړئ چې دا څنګه کېږي. د دې بیا مزید پراپرټیز دا به موږ د دې ځای نه وایو تاسو افیکټ ته راشئ بلینډ دا وګورئ دلته صرف شارټکټ راغلی او بیا به په ډیټیل سره د دې ځای نه وایو. ټیک شو. پوه شو ورباندې مشکل خو نه دی. بس ته دومره کار ولاړ شو کار کوو. صحیح ده. انشاءالله چې